اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا تاسو ته موږ د ایبل سکول چینل له طرفه مخاطب یو د مایکروسافټ آفیس کې ایم ایس ورډ پروګرام سٹارټ کړو موږ دې کې باندې موږ پیج لیاوټ کمانډز کوو پیج لیاوټ کمانډ د لپاره لږ ټیکسټ هغه الریډي چې کوم دی نو ما په سکرین راوستی دی یو کمانډ پې اپلای کړو ما پې آف کو اوس دې کې موږ پیج لیاوټ کمانډ کوو پیج لیاوټ کمانډ کې زموږ سره چې کوم اولنی کمانډ دی دا تیمز دی کلر دی فونټس افیکټس مارجن اورینټیشن سایز کالم بریک لاین نمبر ډیفینیشن دا کمانډ به موږ نن په دې کې کوو فرست کمانډ چې کوم دی نو دا موږ کوو تیمز الریډي موږ کړی دی تیمز کمانډ موږ سټډي کړی دی په دې کې مختلف فونټس دي تاسو وګورئ چې کوم یو زه سلیکټ کوم نو تاسو چې کوم ټیکسټ دی دا به تاسو ته ښکاري دا چینج کیږي د هغې فونټس سټایل نو دا دومره یوزفل کمانډ نه دی الریډي موږ کړی دی دا خپل فارمیټ ایم ایس آفیس والو جوړ کړی دی چې څنګه فونټس هغوی په دې کې اپلای کړي دي نو هغه یې اپلای کولی شو په هغې کې موږ څه چینجز نشو کولی هوم کې موږ الریډي دا فونټس ویلو د دې نه خپل فونټ سایز او فونټس نیم موږ چینج کولی شو واپس خپل دغه کمانډ ته راځو د دې نه بیا مختلف کلرز اپلای کولی شو دا ریډیمیډ هغوی اپلای کړي دي یا پرس که موږ فونټس چینج کوو د دې نه دا بل تیمز فونټس کمانډ دی د دې نه مختلف فونټس دي دا موږ په دې باندې اپلای کولی شو چې کوم یو سلیکټ کوو نو دا فونټس چې کوم دی نو چینج کیږي سټایل چینج کیږي خو دا الریډي موږ کړي دي خو موږ سیریل وایز روان یو موږ چې یو کمانډ موږ نه پاتې نشي افیکټس هم موږ الریډي کړی دی په دې کې اهم کمانډ زموږ سره مارجن دی مارجن اپلای کول نه مخکې زه مارجن تاسو ته کوم مارجن چې کوم دا زه سلیکټ کوم دې ایریا ته موږ لیفت مارجن وایو او د دې نه علاوه چې کوم دی نو دې ایریا ته موږ چې کوم دی نو ټاپ مارجن وایو دا سپیس پرنټر چې کوم دی نو دا سپیس پریدي مطلب دا دی چې یاره بالکل د کنارې نه پرنټ نه سټارټ کوي دا اکثر موږ لاین نمبر د لپاره استعمالو نو دې ایریا ته مارجنز وایو اوس د دې نه موږ کمانډ ورکو نارمل مارجن چې کوم دی نو دا 1 انچ لیفت رائټ او دغه رنګ چې کوم دی نو ټاپ باټم 1 انچ دا ډیفالټ وي که پرس که دا موږ کمول غواړو نو نیرو سټایل بیا انتهایی یوزفل کمانډ دی ورپسې چې نیکسټ کوم کمانډ دی نو دا 0.5 انچ هر سایډ ته چې کوم دی نو دا بیا د هغې کیږي اوس وګوره دلته ښه کافي سپیس دی چې کله زه دا اپلای کوم نیرو نو دا بالکل هغه سپیس کم شو هاف انچ شو واپس پی زوړ سټایل اپلای کوم نو نارمل ما ورکوم نو دا په دې باندې واپس نارمل اپلای شو دغه رنګې دلته راشو کسټم مارجن دا کمانډ چې کله مونږ لاست کې ورکو نو د دې نه چې کوم دی مونږ په خپله مرضۍ چې کوم دی نو مارجن چینج کولی شو ټاپ مطلب ته صرف کمول غواړئ د دغه ځای نه خو هر یو چینج کېږي خو د دې ځای نه مونږ اوس صرف ټاپ یا فرض کړه لیفټ چینج کوو لیفټ دا لاندې بټن چې کلیک کړي نو دا زموږ سره انکریز کېږي او ډیکریز کېږي دا دوه دې ته مونږ په ویجوال بیسک کې به کمبو وایو دلته هم ورته کمبو باکس وایي نو دا زموږ سره د دې نه کمیږي د دې نه نمبر او سیوا کېږي نو دا لیفټ 0.5 کومه نو دا وګوره بالکل نږدې شوه کم شوه که فرض کړه دا مونږ واپس سیوا کوو نو مارجن ورکو به نو دا بره بټن چې کلیک کوو نو دا واپس سیوا کېږي دې کې نور کمانډس هم پراته دي په مارجن کې پیپر دی یا فرض کړه دا کمانډس په دې کې پراته دي اورینټیشن پورټریټ او لینډسکیپ په څنګه کوو خو دا مخکې موږ سیریل وایز باندې به چې کوم دی نو دا کوو دا ټول کمانډز مخکې هم پراته دي په دې کې دوه ټیبس مزید نور دی پیپر او لیاوټ نو دا موږ کوو په دې کې صرف موږ مارجن ورکړو ګیدر دا یې زموږ سره یو چې کوم دی یو داسې دغه ایریا موږ ته ورکوي د بایندینګ دپاره سپیشل ایریا ورکوي خو اوس دا کمانډ چې کوم دی دا دلته ډایرکټ پروت دی نو دا هغه ځای ته هم موږ اپلای کولی شو مطلب دا اوس زموږ سره لینډسکیپ کې پروت دی که موږ پورټریټ ورکړو نو دا زموږ سره پورټریټ انداز شو لینډسکیپ او پورټریټ څه شی دی پورټریټ چې کوم دی دا موږ زوم کو درته پورټریټ اوږدوالي پیج ته وایي او لینډسکیپ پلنوالي پیج ته وایي نو د دې نه چې کوم یو سټایل ته ورکې دا اوس وګوره پلنوالي باندې شو دا پورټریټ چې کوم دی نو دا شو په اوږدوالي باندې شو د دې نه علاوه پیپر سایز دی عام چې تاسو فرض کا یو شاپ ته ځئ نو هلته تاسو همیشه تاسو نه تپوس کوي چې A5 پیج غواړئ که A4 نو دلته دا زموږ سره A4 که فرض که غواړئ نو دا A4 دی او بره چې کوم دی
دا زموږ سره چې کوم دی نو F5 دی. د دې نه علاوه چې کوم دی نو F5 ته او یو بل نوم هم وي، موږ ورته دلته بل نوم هم وایو لیګل. مطلب F4 11 انچي او دا لیګل چې کوم دی نو 14 انچي. د هغې هایټ د دې نه موږ پیپر سلیکشنز کولی شو، د هغې سایز سلیکشن د دې نه کولی شو. نور مزید په دې کې سایزونه دي، انولپ سایز مطلب الفابې سایز هم تور کولی شي، خو زیاتر یوز والا F4 F5 لیګل یا لیټر ډیفالټ دا سره چې کله MS Word کولاو کو نو لیټر سټایل باندې راځي. نو دلته که فرض کا F4 ورکوم نو دا زموږ سره بس F4 سایز باندې شو. کالم دا زموږ سره زیاتر نیوز پیپر کې استعمالیږي. که فرض کا دا زموږ سره 1 کالم دی. 1 کالم مطلب دا دی چې یاره دا د دې نه سٹارټ شي د دې پورې دا 1 کالم دی. اوس که فرض کا د اخبار په شانتي مونږه نیوز پیپر په شانتي چې کوم دی نو کالم جوړو نو 2 کالم ورکو نو دا زموږ سره 2 کالم شو. اوس دا تاسو کته شي دا زموږ سره چې کوم دی دا چې کوم ما سلیکټ کو دا 1 کالم شو، تاسو په سکرین باندې ښکاري، او چې کله موږ دا سلیکټ کړو دا زموږ سره 2 کالم شو. دغه رنګي که فرض کړه د دې نه 3 کالمز ورکوم نو دا زموږ سره اوس 3 کالم شو. واپس زه 1 کالم ورکوم 1 کالم ورکوم دا زموږ سره 1 کالم شو. بل ورپسې کمانډ دی بریک کې چې کوم دی نو دا زموږ سره پیج ډېر زیات استعمالونکی کمانډ دی او د دې شارټ کټ کی کنټرول پلس انټر دی. نو د دې لپاره به اول مونږ دا کار کوو چې کرسر په صحیح پوزیشن باندې ودرو. فرض کړه دلته ما پوزیشن د کرسر صحیح کو، دلته بریک کمانډ ورکا نو د دې نه د لاندې چې کوم دی فرض کړه دلته 2 لیکم 2 دا 2 چې کوم دی نو دا په پیج نمبر 2 ته لاړ شي. دلته اوس وګورئ زموږ سره تاسو وګورئ دلته 1 of 1 پیجز دي، دلته زموږ سره پیجز سوري 1 of 1 دي. اوس که فرض کړه دا کمانډ اپلای کما بریکو نو دا زموږ سره 2 پیجز ته راغله، خو کرسر په دغه ټیم کې ما لږ وفځو بل ځای ته زمانه لاړو. نو که فرض کړه دلته په دې 2 خواته دا کرسر ودرم په دې لاین باندې، تاسو اوس دلته کته شي دا وګوره په دې 2 سره ما ودرو بلینکینګ کوي. نو که اوس که فرض کړه دلته بریک کمانډ ورکم نو دا 2 چې کوم دی نو زموږ سره 2 نمبر پیج ته لاړ شي. دا وګوره 2 نمبر پیج شو. دلته تاسو دغه کې وګورئ دا زموږ سره 2 نمبر پیج شو سټیټس بار کې. اوس چې کرسر هم دلته ودرو او بیک سپیس کمانډ ورکوم دا به زموږ سره واپس ختمیږي، خو کرسر به دلته ودرو. خو دلته زموږ سره چې کوم دی دا تاسو وګورئ زه درته زوم کوم دا تقریبا 5 بټنې دي. د دې نه ول دا سکرین چې کوم دی زموږ سره په پیج لیاوټ باندې دی. اوس که فرض کړه دا مونږه آوټلاین فارم کې کو یا ډراپ کې کو نو دا بریک په بیا زموږ سره چې کوم دی مطلب دا دی چې دلته اوس بریک ته نه ښکاري، په دې کې بریک اپلای شوی دی. اوس د دې السلام علیکم لاندې ما کرسر ودرولو دلته به زموږ سره بریک اوس نشو کېږي. ښه دلته سوري دلته اوس وګوره د دې نه دا 2 نمبر پیج راغی، دا زموږ سره راغی 2 نمبر پیج راغی. او که د دې نه دا کرسر د بره کمه نو اوس دلته تاسو وګورئ دا زموږ سره 1 نمبر پیج راغی. بریک په دې ځای کې دی، دا کوم دی چې کرسر ولاړ دی په دغه ځای کې بریک دی په دې ځای کې. اوس که فرض کړه دلته دې کمانډ ته راشم او دلته زه آوټلاین فارم کې ورکم نو دا به بیا دې فارم کې راشي. که ویب لیاوټ کې ورکم نو دا به دې فارم کې راشي. او پرنٹ لیاوټ د دې نه زه ورکوم دا کرسر هم دلته دی ته تاسو وګورئ. دا کرسر چې کوم دی په دې ځای ته تاسو وګورئ دا وینډو چې کوم ما سلیکټ کړه نو د دې ځای چې کوم دی نو موږ د دې د سکرین دا ویوز مونږ د دې نه چینج کولی شو ویو. نو واپس دا اولنې کمانډ ورکوم نو دا پرنٹ لیاوټ چې کوم دی نو زموږ سره اپلای شو. په دې پرنٹ لیاوټ کې به دا بریک هم داسې ښکاري. دا وګورئ دا بریک دی زموږ سره، دا بریک په دې ښکاري مطلب ون ډے سلیکټ کوم دا به داسې ښکاري. اوس که دا پرس که مونږ ډیلیټ کوو نو کرسر به دلته ودرو او بیک سپیس به ورکړو نو دا زموږ سره ډیلیټ کېږي به. دا اوس وګوره ډیلیټ شو. اوس دلته تاسو وګورئ 1 of 1 پیج شو. ٹھیک شو. نیکسٹ کمانډ پرې پسې دی لاین نمبرز. لاین نمبر د پاره دا بریک کمانډ واپس اپلای کوو. لاین نمبرز دا کار کوي چې هر یو لاین ته نمبرز ورکوي. دلته اوس موږ ورکو لاین نمبر کنټینیو نو دا زموږ سره نمبر شو. مطلب کته پکې لیکل کړي او کنه ټوټل چې کوم دی 21 لاینز شو. دا د دې نه 22 سٹارټ شو، 21 چې کوم دی نو په بره پیج باندې شو او لاندې 22 سٹارټ شو. اوس
دا بریک هم ما د دې لپاره اپلای کړو که فرض که لاین ته مونږ لاړ شو او دلته تاسو ته زه زوم کوم ریسټارټ ایچ پیج که فرض که دا آپشن زه ورکړم نو زموږ سره به دا پیج نمبر 2 چې کوم دی نو واپس د ون نه سټارټ کیږي. تاسو ګورئ دا پیج نمبر 2 چې کوم دی نو واپس د دغه نه سټارټ شو د ون نه سټارټ شو فرام بیګینینګ نه. نیکسٹ کمانډ په دې پسې اخرنۍ کمانډ دی هیپینیشنز. هایپنز اپلای کوي هغه ورډ چې هغه لږ غټ وي او د لاین په اخره سر کې وي نو هغې ته هایپن ورکوي. اوس فرض که لاین نمبر زما ختم کړه زه دا کمانډ اپلای کوم نو دلته اوس دا اټومیټیکلی زم چې آن کوي نو دلته هارد ورکینګ یو ورډ په دې کې ایده راغی هارد ورکینګ. دا وګورئ دا ورکوټه غونتې ډیش ورته ولګېدو او بقایي لفظ آی ان جي چې کوم دی نو سیکنډ لاین ته اپلای شوه. نو د دې کمانډ دا کمانډ هم د دې پرپز لپاره د دې وجې لپاره موږ استعمالوو. دلته یو لفظ دی یا دلته حجي آباد حج نه سوري دا هم هارد ورکینګ دی. اوس فرض که دلته یو داسې لاین وي چې هغه کې اینډ کې یو ورډ لیکلی کېږي. فرض که زه دلته یو ورډ لیکم انوایرمنټ نو په دې کې بر لږ سپیس شته دی خیر ته لږ سپیس دې ختمومه. اوس دلته تاسو وګورئ انوایرمنټ ای ان وی آی دا دلته راغی او بقایي چې کوم دی نو سیکنډ لاین ته شفټ شوه. نو دا هایپن د دې ځای نه اپلای دی نو دا ورډ سره دا چې د دې د وجې نه کېږي. دا زموږ سره په پیج لیاوټ کې کمانډز نن لپاره دا کافي دي. دا کمانډ که فرض که مونږ آف کوو نو نن کمانډ به ورکړو او انشاءالله بقایا چې څه کمانډز وي واټر مارک دا به انشاءالله نیکسټ ویډیوز کې کوو. ویډیوز لنډې کېږي او انشاءالله که ژوند وفا وکړه. اوس اجازت غواړو. فی امان الله. شب و بخیر.